الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله اما بعد. زما ډیرو محترمو ورونو، نن چې د هغه څیزونه بیانو چې په هغې سره د انسان روژه باطلیږي، او دا ویډیو چې ډیره زیاته مهمه ده ځکه چې دا روژه ډیر عظیم عبادت دی او میاشت رمضان چې دا هغه په کال کې یو ځل راځي. نو پکار دا ده چې موږ د دې احکام وپېژنو، خاص کر به هغه مسایل وپېژنو چې هغې سره د انسان روژه خرابیږي او د انسان روژې ته نقصان رسیږي. اولنی څیز چې دی چې هغې سره د انسان روژه ماتیږي هغه جما کول، کوروالی کول. نو په دې سره د انسان روژه هم ماتیږي او په ده باندې قضا هم لازمه ده د دغه ورځې او کفاره به هم ورکوي. د دې کفاره ده د محترمو چې دا به غلام ازادی، که چرته غلامی پیدا نه که دغه شخص، نو بیا به 2 میاشتې پر لبسې روژې نیسي، او که چرته وس او طاقت یې نه کېده نو بیا به 8 مسکینانو ته طعام ورکوي، او یو مسکین ته طعام چې دی هغه به نصف ساع ورکوي، نیم ساعت. دویم چیز چې دی محترمو هغه انزال المنی، د انسان د بدن نه منی خارجېدل او منی وتل، هغه که د خپلې کوروالې په ښکلولو سره او یا د هغې په ټچ کولو لمس سره او یا په لاس سره بغیر د جما نه د انسان د بدن نه په هره طریقه باندې منی وځي، نو د سره د روژه چې دی هغه خرابیږي او ماتیږي. خو د باندې صرف قضا ده او په د باندې کفاره نشته دی، ځکه کفاره چې ده هغه په جما پورې خاص ده. خو دلته دا خبره هم یاده کړي که چېرته یو انسان منی وځي خو دا په خوب کې وي احتلام وشي دته، نو به د سره د روژه هغه نه ماتیږي، بلکې صرف او صرف به غسل کوي، نو نور د دې روژې ته هیڅ قسم نقصان نه رسیږي، نه ورباندې قضا شته دی او نه ورباندې کفاره شته دی. دریم څیز چې دی محترمو هغه خوراک او څښاک کول عمدن او قصدن. الله سبحانه وتعالى فرمایي فكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. او که یو انسان نه هیر شي او په هیره باندې خوراک او څښاک وکړي، نو د سره د انسان روژه هغه نه ماتیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. څلورم چیز چې دی محترمو هغه قصدن او په زور سره چې دی الټی کول، په دې سره هم د انسان روژه باطلیږي او ماتیږي. او که یو انسان چې دی بغیر د اختیار نه د الټی ورشي، نو د سره د روژې ته هیڅ قسمه نقصان نه رسیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من ذرعه القیء فليس عليه القضاء ومن استقاء عمدا فليقضي. که یو انسان عمدن چې دی هغه الټی وکړي، نو به د سره د روژه باطلیږي، او که چېرته عمدن او قصدن نه وي او بغیر د اختیار د ده نه وي، نو بیا د سره د روژه نه ماتیږي. پنځم څیز چې دی هغه اختلافي دی، هغه حجامه لګول. نو په دې سره چې دی روژه ماتیږي که نه ماتیږي، په دې کې اختلاف د علماو دی. حنابله وایي چې په دې سره د انسان روژه ماتیږي، او جمهور علماو مذهب دا دی چې په دې سره د انسان روژه نه ماتیږي. خو احتیاط دا دی چې د دغه څیزونو نه ځان انسان وساتي په روژه کې، که چې ډېر ضرورت ورته نه وي. او که یو انسان زخمی شي او د هغه د بدن نه وینه لاړه شي او یا د ټیسټ دپاره وینه ورکوي، نو په دې سره چې دی د انسان روژه نه ماتیږي.